بسم الله الرحمن الرحیم. سپرلی خیل صاحب، دلریش صاحب، زه به خپل عمر غوندې غزل زوای ووایه که یې زڼو تبې وال مو غوښتا به بیا شاته ګورو. وایي چې لږ سوچ کړئ مستقبل ته په دا حال چې دوکه نه شئ. لګي ده؟ لږ سوچ کړئ مستقبل ته په دا حال چې دوکه نه شئ. عروج مو دوکه نه کي په زوال چې دوکه نه شئ. دلریش صاحب، لږ سوچ کړئ مستقبل ته په دا حال چې دوکه نه شئ. عروج مو دوکه نه کړي په زوال چې دوکه نه شئ. څو ورځې دي بیا مخته زندګي د تور لحد ده. څو ورځې دي بیا مخته زندګي د تور لحد ده. د خوشې دنیاګۍ په دې جمال چې دوکه نه شئ. سپرلی خیل صاحب، څو ورځې دي بیا مخته زندګي د تور لحد ده. د خوشې دنیاګۍ په دې جمال چې دوکه نه شئ. د کښلو دا نازونه اداګانې د مطلب وي. د کښلو دا نازونه او اداګانې د مطلب وي. هجران مو دوکه نه کي او په وصال چې دوکه نه شئ. پوه شولې؟ د کښلو دا نازونه اداګانې د مطلب وي. هجران مو دوکه نه کي په وصال چې دوکه نه شئ. بیا وخت جی د شعر ته لږ غوږ توجه مو غواړه. بیا وخت د الیکشن څه بیا به هر ځای خړي ګوړې. بیا وخت د الیکشن څه بیا به هر ځای خړي ګوړې. دا خان مو دوکه نه کي دا دجال چې دوکه نه شئ. بیا وخت د الیکشن څه بیا به هر ځای خړي ګوړې. دا خان مو دوکه نه کي دا دجال چې دوکه نه شئ. غوږ دې سپرلی خیل صاحب، فریب وي خپل مطلب پوره کوي بیا درنه درومي. دلریش استاد، فریب وي خپل مطلب پوره کوي بیا درنه درومي. غمجن مو دوکه نه کي په خوشحال چې دوکه نه شئ. دغه اردو وال کهاوت ته چې روتی ہوئی عورت اور ہنستی ہوئی مرد. بل شعر دی جی، د حسن زور یہ تیر سے اننگی سول جپانی. د حسن زور یہ تیر سے اننگی سول جپانی. په خیال چې دوکه نه شئ او په خال چې دوکه نه شئ. په پیاژې استاده، د حسن زور یې تیر څه اننګي سول جپانی. په خیال چې دوکه نه شئ او په خال چې دوکه نه شئ. د هر کوشلي نمبر او نام بلیک لیست خانې ته ورکئ. د هر کوشلي نمبر او نام بلیک لیست خانې ته ورکئ. که کال ترته کوي او که مسکال چې دوکه نه شئ. د هر کوشلي نمبر او نام بلیک لیست خانې ته ورکئ. که کال درته کوي او که مسکال چې دوکه نه شئ. دا ښه د ازموده څه چې له نورو نه بدتر ده. دا ښه د ازموده څه چې له نورو نه بدتر ده. په بیټ چې دوکه نه شئ او په بال چې دوکه نه شئ. پوه شولې منیر استاد؟ دا ښه د ازموده څه چې له نورو نه بدتر ده. په بیټ چې دوکه نه شئ او په بال چې دوکه نه شئ. د یوې شمرې نه ده بس د خدای په اسره ناست وي. د یوې شمرې نه ده خو د خدای فضل ته ګوري. د ګنډې مستریب په کیلو کال چې دوکه نه شئ. دا غزل مې چې لیکلی و. مهرباني، شکریه. مهرباني جی. اوسلا شمال خان صاحب ته نه زه ته لګو ته پرېږده. دلریش صاحب، اول دوه درې شعرونه دي. د خدای بدي په هر قیمت اخلي. د خدای بدي په هر قیمت د خدای بدي په هر قیمت اخلي. چې ښه خبر ده بیا رشوت اخلي. او دا چې پیسې جمع کوي لګیا ده. خوندې په بیه دی جنت اخلي. او څوک چې پراته دي خړو خاورو لاندې، سړی د دې نه لږ عبرت اخلي. او
دا یوه ورځ یو دفتر ته تللي وو نو هلته ډېر ایتونه لیکلي ول او ډېر رشوت په چا اخیستی سي بیا یو کس ویلی چې ایتونه خو یې قرآن وال لیکلي دي او د بیا هغه نه ما هغه جوړ چې معاشرې ته مصیبت جوړ شوی وي معاشرې ته مصیبت جوړ شوی وي د شیطان سړي عادت جوړ شوی وي او په دفتر کې وي قرآن آیت لیکلی خو افسر یې له رشوت جوړ شوی وي دا بیا ووایه په دفتر کې وي قرآن آیت لیکلی خو افسر یې له رشوت جوړ شوی وي او په هر چا نه په دا ځنې خلکو شادي خان صاحب جی جی مهرباني په هر چا نه په دا ځنې خلکو چې چیږي او قیامت جوړ شوی وي واه جی واه بیا یې ووایه بیا یې په ووایه هر چا نه په دا ځنې خلکو چې چیږي او قیامت جوړ شوی وي او چې په مینه غزل غواړي وایه وایه چا مظلوم به ضرورت جوړ شوی وي ډېر ښکلی ډېر چې په مینه غزل غواړي وایه وایه چا مظلوم به ضرورت جوړ شوی وي او تا د سپینې خولې مرهم چې زړه ته غواړي تهمتونو علامت جوړ شوی وي ډېر ښکلی جی او ما سوای د دې ملک له ظالمانو کندې چاته نصیحت جوړ شوی وي او هر سړی په خپل کور چې خوري شماله د خان کور کله دولت جوړ شوی وي ډېر ښکلی ډېر مزېدار بل شعر د وتی چې په کټ کې پروت په خوب وده ته ګوره مشال صاحب جی په کټ کې پروت په خوب وده ته ګوره شپې رانه وړی د چا زړه ته ګوره دروازه بنده او کوټې دننه دغسې کار کړی د غله ته ګوره او زړورتوب شوي خو دومره ډېر نه مونږ یې ګڼلي ولو لومړه ته ګوره چې وچېښتنې کمبختای راغلی بېګه بیا سپای نه غپېده ته ګوره چې وچېښتنې کمبختای راغلی بېګه بیا سپای نه غپېده ته ګوره او خلکو لا دغه چپو کې ورکول عرفان خان خلکو لا دغه چپو کې ورکول کور خو مې هسې سوځېده ته ګوره او زه یې لا اوس په انتظار کې ناست یم هغه جینۍ شوله واده ته ګوره او زړه یې چې یوړو خپل مطلب یې وکړو بیا یې په لاس کړله چاړه ته ګوره او شماله ما یې چې پوښتنه وکړه هغه زومړی وخاته ته ګوره شماله ما یې چې پوښتنه وکړه هغه زومړی وخاته ته ګوره عرفان خان دغه هغه ولله هغه شو ډالۍ ته